Assalamu alaikum. Zamong nanade lecture the lecture number 160, and this is about a rate of diffusion or effusion of gases and Graham's law of diffusion or effusion. Pananani lecture ke bamunga rate of diffusion ya effusion discuss ko. Dage sara Graham's law of diffusion of gases or effusion of gases da ba explain ko. ورسره د دې چې کوم میتھمیټیکل فارم یا میتھمیټیکل ایکویشن جوړیږي د هغه ډرایویشن به هم کو لیکچر اخر پورې وګورئ تر اینډ پورې وګورئ ځان په پوهیږئ او بالکل په لاست کې د لیکچر په لاست کې اینډ کې زه به تاسو سره یو سپیشل او سمپل ټریک چې دی هغه ایکسپلین کوم او دا ټریک یا دا چې کوم سمپل میتھډز تاسو ته ښیم دا د دې لپاره ښیم چې ډېر زیات داسې سټوډنټان او ماشومان وي چې کله هم هغوی ته یو ټاپک مخې ته راشي نو هغه ټاپک هغوی چې څنګه ویني هغه ته ویریږي ګبراو شي چې یاره په دې ټاپک به زه لیکل کوم او دا ټاپک به یي څنګه نو چې کله هم دا ټاپک تاسو ګورئ نو کومه یو داسې طریقه ده چې په هغې باندې دا ټاپک ستاسو ذهن ته په اسانۍ باندې راشي او که دا چېرته پیپر کې راشي نو تاسو ډېر په اسانۍ باندې په دې باندې لیکل کولی شي نو دا ټریک به د دې لیکچر په اینډ کې انشاءالله ایکسپلین کوو ټاپک سٹارټ کوو جی د ریٹ آف ډیفیوژن اور ایفیوژن نه ریٹ عام چې کوم موږ فزکس کې یا په ساينس کې د ریٹ خبره کوو نو ریٹ ویلی کېږي سپیډ ته سمپل الفاظو کې د ریٹ نه مطلب څه دی سپیډ خو دا سپیډ د چا سپیډ د ډیفیوژن یا سپیډ د ایفیوژن چې ډیفیوژن او ایفیوژن په څنګه ریټ باندې په څنګه کم سپیډ باندې کیږي یا ریټ آف ډیفیوژن او د ایفیوژن نه مراد څه دی مطلب دی څه دی نو د دې ډیفینیشن داسې دی the distance traveled by a gas molecules per unit time چې په یونټ ټایم نه زمونږه مطلب صحیح 1 سیکنډ 1 سیکنډ ته مونږ وایو یونټ ټایم چې په یونټ ټایم کې ګیس مالیکولز چې دي د څومره ډسټنس چې دا کور کوي دې ته ویل کېږي ریټ آف ډیفیوژن اور ریټ آف ایفیوژن نو د ریټ نه سمپل مطلب دا شو چې کله هم د ګیس مالیکولز موږ ګیس مالیکولز په 1 سیکنډ کې څومره ډسټنس چې هغه کور کوي یا څومره ډسپلیسمنټ کور کوي یا څومره فاصله طے کوي د کې ته ویل کېږي څه شی ریټ آف ډیفیوژن اور ریټ آف ایفیوژن بل پکې دا یاد ساتئ چې ریټ آف ډیفیوژن اور ایفیوژن دا ډیپینډ کوي په څه باندې فرسٹ ون دا ډیپینډ کوي انرژي آف مالیکولز باندې چې د مالیکولز انرژي چې دا څومره ده د مالیکولز انرژي زیاتې ډیفیوژن ریټ به زیات وي ډیفیوژن سپیډ به زیات وي ګیس مالیکولز به زیات ډسټنس ټریول کوي او که چېرته د ګیس مالیکولز انرژي کمه وي نو مطلب دا چې د کې دومره انرژي نشته دی خو دی به یو خاص حد پورې ځي ډسټنس به ټریول کوي بیا نشي کولی ځکه دله انرژي پکار ده انرژي د سره کمه ده نو مطلب دا چې ګیس مالیکولز ډیفیوژن چې دی دا په انرژي باندې ډایرکټ ډیپینډ کوي انرژي زیاته وه ریټ به زیات وي انرژي کمه وه ریټ آف ډیفیوژن یا ایفیوژن به صحیح کم دویم نمبر راځي ماس آف د ګیس مالیکولز یا molecular mass of the gas molecules, molecular weight of the gas molecules, molar mass of the gas molecules. مطلب دا چې ماس زیات دی نو ګیس مالیکولز به په اسانه باندې یعنی مطلب دا ډېره منډه به نشي وهلی ځکه ماس یې زیات دی وزن یې زیات دی او که چېرته ماس یې کم وي نو دی به په اسانه باندې ټریولینګ کوي ډسټنس به زیات ټریول کوي د چا نه په نسبت د هغه مالیکولز چې د هغې مالیکولر ماس یا مالیکولر ویټ یا مولر ماس یا سمپل ماس وزن چې دی هغه څه دی هغه زیات دی نو د ماس ریټ آف ډیفیوژن چې دی دا انورسلی پروپورشنل دی مالیکولر ماس آف د ګیس مالیکولز ته او بل په دې کې راځي میتھمیټیکل فارم نو د دې دپاره ریټ آف ډیفیوژن یا ریټ آف ایفیوژن دپاره چې کوم میتھمیټیکل فارم راځي نو هغه دی ریټ آف ډیفیوژن از ایکول ټو
distance traveled per unit time. دا equations یا ځان سره یاد ساتئ. the rate of diffusion یا effusion the rate the speed معلومولو دپاره چې rate of diffusion is or effusion is equal to distance traveled divided by time. چې څومره ټایم کې د څومره ډیسټنس کور کړی دی نو هغه ټوټل ډیسټنس با په ټایم باندې څه کوي ډیوایډ کوي د دې نه ریټ اف ډیفیوژن یا افیوژن چې دی هغه څه شي کیلکولیټ شي. بل په دې کې راځي بل ټاپک چې دی هغه د ګراهمز لا اف ډیفیوژن اف ګیسز یا ګراهمز لا اف افیوژن اف ګیسز. افیوژن ډیفیوژن دواړو لپاره پروپوزډ کړی وا توماس ګراهم in 1829. په 1829 کې توماس ګراهم نومي انګلیش ساينټیسټ دی او دا پروپوزډ کړی وا یعنی مطلب دا د ریټ اف ډیفیوژن او د ریټ اف افیوژن باره کې چې ریټ اف ډیفیوژن یا ریټ اف افیوژن دا ډیپند په سماندې کوي او دا به موږ ډیټرماین کوو څنګه د دې کیلکولیشن به څنګه کوو. نو د دې متعلق د یو لا چې دا هغه انټروډیوس کړه او هغه لا ته ویل کېږي ګراهمز لا اف ډیفیوژن اف ګیسز په 1829 کې. د دې سټیټمنټ داسې دی د ریټ اف ډیفیوژن اف ګیسز مطلب دا چې د ډیفیوژن یا د افیوژن اف ګیسز سپیډ ریټ دا به انورسلی پروپورشنل to the square root of their densities or molecular masses at same temperature and pressure. Simple الفاظو کې تاسو دا ویلی شئ چې Graham's law of diffusion دا ده چې the diffusion of gases یا rate of diffusion of gases یا rate of diffusion of rate of effusion of gases دا inversely proportional یعنی د هر یو ګیس ډیفیوژن یا د هر یو ګیس افیوژن ریټ چې کوم دی سپیډ چې کوم دی دا انورسلی پروپورشنل دی ټو دی سکویر روټ اف دیئر ډینسیټیز. د دې ډینسیټي ته انورسلی پروپورشنل دی یا سمپل الفاظو کې تاسو دلته مالیکولر چونکه ډینسیټیز چې دی ډینسیټي یا ماس او ډینسیټي دا دواړه یو بل ته ډایرکټ ویریشن کې ماس زیات وي ډینسیټي به زیاته وي ماس کم وي ډینسیټي به کم وي نو دی وجنا دلته تاسو ډینسیټیز هم غستلی شي او مالیکولر ماسز چې دی هغه هم غستلی شي چې په سیم ټمپریچر اینڈ پریشر باندې با ریټ اف ډیفیوژن یا ریټ اف افیوژن دا به انورسلی پروپورشنل وي چاته سکویر روټ اف د ډینسیټیز آر مالیکولر ماسز. نو بیا میتھمیټیکل فارم میتھمیټیکل اکویشن د دې لپاره هغه ډیرایویشن د دې نه شروع کیږي د دې د سټیټمنټ نه شروع کیږي. سټیټمنټ ته تاسو وګورئ نو سټیټمنټ کې دا وایي چې ریټ اف diffusion or effusion is inversely proportional to the square root of the densities. No dash R is inversely proportional to square root of the density at constant temperature and pressure. کداس proportionality signs ختموم د دې لپاره constant راځي هغه شو k او دا شو k divided by square root of the density دا شو equation number 1. اوس let's suppose زما سره دو gases دي consider کوي تاسو let consider two gases او هغه دو gases دا دي یو gas 1 دی او یو gas دی gas 2 دی چې دغه gas 1 rate چې دی هغه r1 دی او د gas 2 rate چې دی speed هغه r2 دی او هم د قشانی د gas 1 density d1 دا او د gas 2 density چې دا هغه d2 دا. نو د gas 1 لپاره for gas 1 څنګه راځي د gas 1 لپاره راځي r1 is equal to k divided by d1 square root شو. نو دا که چېرته تاسو سمپل اکویشن ته بدلوئ نو دا به شي r1 دا به ملټیپلیکیشن ته راشي r1 multiplied by d1 square root is equal to k به په خپل ځای پاتې شي دا شو اکویشن نمبر 2. بیا د ګیس نمبر 2 دپاره for ګیس 2 r2 is equal to k divided by d2 square root به شي او که چېرته زه لا لږ ریارینج کوم نو دا به شي r2 دا به سیده ملټیپلیکیشن له لاړ شي is equal to k به دلته پاتې شي دا شو اکویشن نمبر 3 اکویشن نمبر 3. بیا ډیوایډ اکویشن نمبر 2 by اکویشن نمبر 3 نو دا به داسې شي اکویشن نمبر 2 دا دی r1 multiplied by d1 is equal to k r1 multiplied by d1 is equal to k دا شو equation number 2
او equation number 3 چې دی هغه د r2 multiplied by d2 square root is equal to k نو دا راغی r2 multiplied by d2 square root is equal to k نو equation number 2 می ډیوایډ کو بچا باندې په equation number 3 باندې اوس د دې سره دا k دواړه خو ختم شو د دې 1 راغی دا شو 1 بیا دا r1 او r2 ز په خپل ځای پرېدم نو چې r1 دلته په خپل ځای شو r2 په خپل ځای شو د په ملټیپلیکیشن کې چې د ایکویشن نه اخوازي د بچرته ډیویژن ته دا راغی سوري دا d1 چې دا په دلته په ملټیپلیکیشن کې د سیدا ډیویژن لذي نو د سایډ ته d1 سکوير روټ شو او د چې د دلته په ډیویژن کې ور سره ملټیپلیکیشن کې نو کته سکوير روټ نه اخو اوري نه د بداریک انورس یعنی مطلب دا d1 دا سره راغی او d2 چې دا سره راغی نو دا شو d2 square root divided by d1 square root دا شو equation number 3 بیا موږ ته دا پته ده د دې نه مخکې هم ما دا وی چې ډینسټي چې دا مالیکولر ماس ته یا ماسس ته ډایرکټلی پروپورشنل ده نو چې څومره ډینسټي زیاته وي دومره به مطلب دا چې مالیکولر ماس دغه سبستانس دغه میټر دغه ګیس مالیکول زیات دي نو چې مالیکولر ماس زیات دی ډینسټي زیاته ده مالیکولر ماس کم دی ډینسټي کم ده دی وجنه دی دا ایکویشن موږ داسې هم لیکلی شو چې r1 divided by r2 is equal to m2 divided by m1 whole square root په دې باندې جدا جدا مغسته شي m2 square root m1 square root مغسته شي خو یو شی دی که تاسو چرته as a whole square root واخلئ نو دا به شي r1 divided by r2 is equal to m2 divided by m1 whole square root او دا m2 د ګیس 2 د لپاره مالیکولر ماس دی او m1 چې دی دا هم مالیکولر ماس دی خو د ګیس نمبر 1 د لپاره نو دا دواړه ایکویشنز اوس د دې دواړو ایکویشنو غټه فائدہ دا ده چې مونږه ریټ اف ډیفیوژن یا ریټ اف افیوژن معلومولای شو که چرته مونږ له ډینسټیز راکړي د دواړو ګیسز نو بیا به مونږ دا یو ایکویشن نمبر 3 چې دا یوز کو او که چرته مونږ له مالیکولر ماسز د ګیسز راکړي او مونږ ته ریټ اف ډیفیوژن یا ریټ اف افیوژن معلوم کړي نو بیا به مونږ دا یو ایکویشن چې دا به یوز کو نو مالیکولر ماسز د لپاره دا ایکویشن نمبر 4 شو او د ډینسټیز د لپاره ایکویشن نمبر 3 شو او په دې ایکویشنز په ذریعہ باندې مونږه د دوه مختلف قسمه گیسز په سیم ټمپریچر او په سیم پریشر باندې د هغه ریټس چې دی هغه په دې ایکویشنز باندې په اسانه معلومول شو ګرامز لا اف ډیفیوژن چې دا هم غوي او ریټ اف ډیفیوژن اور افیوژن چې دا هم غوي اوس موږ دا ګورو چې ګرامز سویلی دي یا ګرامز لا متعلق دا خبره د صحیح ده یا غلطه ده نو دا مونږه د دې ویریفیکیشن کوو او دا ویریفیکیشن د څه په ذریعه کوو د ایکسپریمنٹ په ذریعه باندې د دې ویریفیکیشن کوو چې آیا ګرامز صحیح وي یا ګرامز دا لا چې دا اسی اوتی باوتی ٹھیک ده جی نو د ټول ناول د ایکسپریمنټل ویریفیکیشن کې د ټول ناول اپریټس په تاسو راواخلئ اپریټس مطلب دا دی چې کوم سیزونه تاسو یوز کوئ په د ایکسپریمنٹ کې نو پای کې اولنې راځي ګلاس ټیوب چې دا دواړه طرف په دې سي اوپن وي ویم مالوچ براوالی کاټن براوالی او دریم نمبر دوه قسمه گیسز چې دی هغه راوالی اوس لیټ سپوز دلته مونږه ګلاس ټیوب چې دی دا راواغستو 100 سنټي میټر چې د دې لینث څومره دی 100 سنټي میټر دی بیا دوه قسمه ګیسز مونږ راواغستل یو HCl ګیس راواغستو بل طرف ته NH3 ګیس راواغستو HCl ګیس کې مونږ د مالوچ راواغستل په HCl چې کوم دغه دی لیکوډ دی ټیک شو هغه بوتل دی په هغه بوتل کې دا مالوچ چې دا مونږ دغه کړل سوکټ کړل یا لامده کړل او د دغه مالوچونو دا مالوچ چې دا دې طرف ته کې خودل مطلب دا سایډ په د دې بند کو او په NH3 ګیس لپاره جدا مالوچ مونږ راواغستل پاغه کې مونږه سوکټ کړل یعنی مطلب لامده کړل او بیا مونږ په دا سایډ چې دا سکو بند کو اوس دا ګورو چیرې دا دواړه ګیسز چې دي دا څومره ټریول کوي څومره ډیسټنس چې دا کور کوي نو دا یاد ساتئ چې دا ریاکشن په هغه ځای باندې سټاپ کیږي چې په کوم ځای باندې دی یعنی مطلب یو سالډ وانته کې سبستانس چې دی هغه پروډوس کو هغه سالډ سبستانس چې دی هغه وسې هغه امونیم کلورایډ NH4Cl ځکه HCl او NH3 چې ریاکشن کوي نو د دینه یو سالډ جوړیږي او هغه سالډ ته ویل کېږي NH4Cl نو په کوم ځای باندې چې دا دواړه یو ځای شول بس حق ځمنه به NH4Cl چې دی هغه سکی هغه جوړ شي او دا سولید وینو د قضیه باندې څه شي ونخلي نو موږ ته پته ولګي چې ریاکشن په دغه ځای باندې څه شو سټاپ شو اوس
دا 100 سنټیمیټر د دې نه موږ څنګه ویریفیکیشن کوو د دې نه موږ داسې ویریفیکیشن کوو چې 100 سنټیمیټر ټوټل موږ ګلاس ټیوب چې کوم لینث دی هغه 100 سنټیمیټر په 100 سنټیمیټر کې موږ وکتل چې NH4Cl په دې ځای باندې جوړ شوی مطلب دا چې HCl چې کوم ټریول کوو یعنی مطلب HCl د دې طرف نه ټریولینګ کړلی یعنی مطلب ډیسټنس د دې طرف نه کور کړی دی نو څومره ډیسټنس یې کور کړلی هغه د 40 سنټیمیټر ډیسټنس او NH3 چې دی هغه د دې طرف نه ډیسټنس کور کړلی د دې طرف نه ډیسټنس راځي 60 سنټیمیټر ٹھیک ده اوس د دې دواړو موږ ریشوز وباسو د څه شي ریشوز د ویلاسټیز ریشوز څومره ډیسټنس دی NH3 کور کړلی څومره ډیسټنس چې دی هغه دی HCl کور کړلی نو ویلاسټي اف NH3 ډیوایډ بای ویلاسټي اف څه بشي HCl وشي د دې دواړو که تاسو دا ویلاسټیز دلته کمپیر کوي یعنی مطلب د دې ریشو راوباسئ نو دلته بشي ویلاسټي اف NH3 ډیوایډ بای ویلاسټي اف څه شي HCl د دې نه راځي velocity of NH3 divided by velocity of HCl 60 divided by 40 نو سنټیمیټر او سنټیمیټر به ختم شي د دې نه به راشي څه شي 1.5 او سنټیمیټر ځکه ختمیږي چې دا سیم کوانټیټیز په منځ کې څه دا ریشو ده نو دا یونټ لیس وي د دغه ریشو بیا هیڅ قسمه یونټ نه نو دلته یونټ نشته دی خو بهرحال 60 مې په 40 باندې ډیوایډ کو د دې نه راغی 1.5 اوس د دې 1.5 سره دا چې کومه ریشو راغله د دواړو د NH3 او د HCl ریشو راغله د څه شي ریشو اف ویلاسټیز دا راغله 1.5 د دې 1.5 نه خو مطلب دا شو چې NH3 ګیس چې دی امونیا ګیس دا تقریبا 1.5 ټایمز دا د HCl نه زیات فاسټر ټریولینګ کوي تیز دي NH3 ګیس چې دی دا د HCl نه 1.5 ټایمز زیات تیز دي زیات تیز ډیسټنس ټریول کوي ویلاسټي زیاته ده 1.5 ټایمز سپیډ زیات دی 1.5 ټایمز ریټ زیات دی ٹھیک شو نو دلته هم موږ صرف د ویلاسټي خبره کړل دلته په ویلاسټي وایو چې 1.5 ټایمز د NH3 ګیس ویلاسټي چې دا هغه زیاته ده د چانه د HCl اوس د دې دا زموږ سره څه شو ریفرنس شو د دې ریفرنس په موجودګۍ کې اوس موږ ګراهمز لا اف ډیفیوژن یا افیوژن چې دا هغه څه کوو هغه ویریفای کوو on the basis of Graham's law دا density D2 divided by D1 دلته چون کې زموږ سره NH3 چې دی امونیا دا ګیس 1 دی او ګیس 2 چې دی هغه HCl شو نو شو RNH3 نو دلته به راځي مخامخ وته R density of HCl ځکه دا الټا راځي equation داسې D2 divided by D1 دلته R1 divided by R2 دلته D2 divided by D1 نو دلته به شي د R1 چې کومه ډنسټي دا هغه بدلته لیکو د R2 چې کومه ډنسټي دا هغه بدلته لیکو نو دا شو RNH3 divided by RHCl is equal to density of HCl divided by density of NH3 whole square root نو د امونیا ګیس ډنسټي چې دا هغه دومره ده او د HCl ګیس ډنسټي چې دا هغه څومره ده دومره ده 0.76 اوس که دا دواړه تاسو تقسیم کوئ د دې سکویر روټ چې دی هغه وباسئ نو د دې نه به راشي 1.48 او دا تقریبا اپروکسیمیټلی دا برابر دی د څه شي د 1.5 نو ګراهمز لا دا وی چې د چا ډیفیوژن ډنسټي زیاته وي د هغه به ډیفیوژن ریټ کم یو د چا ډنسټي کم او د هغه ډیفیوژن به سي زیات وي نو دلته دا 0.76 ډنسټي د NH3 او 1.66 ډنسټي چې دا د چا د HCl نو کدی ته وګورئ د دې نه ویلیو راځي 1.5 او د دې 1.5 نو اوس هم دا مطلب شو چې کم امونیا ګیس ته هغه تقریبا 1.5 ټایمز فاسټر ټریولینګ کوي د HCl په مقابله کې
ٹھیک شو جی نو د دې نه هم دا ویریفای شو د ګرامز لا اف ډیفیوژن چې کوم دی ډینسټي بیس باندې هم دا ویریفیکیشن وشو چې دا دواړه چونکې ویلیوز د دې دواړو ریزلټس یو شان نغله د دې مطلب دا شو چې ګرامز لا اف ډیفیوژن ان د بیسس اف ډینسټي چې دا هغه څه ده هغه صحیح ده ټیک ده همدغه شانې که تاسو د مالیکولر ماس په بیس باندې دا مطلب ویریفای کول غواړئ نو دغه ایکویشن نو واخلئ R of NH3 دلته به شي مالیکولر ماس اف NH3 دلته R of HCl دلته به شي مالیکولر ماس اف HCl نو دا به شي M1 divided by M2 دلته دی R1 divided by R2 دلته دی M2 divided by M1 نو د NH3 چې کوم مالیکولر ماس دی هغه به دلته ولګي دا HCl چې کوم مالیکولر ماس دی هغه به دلته ولګي اوس مالیکولر ماس د HCl د لپاره مالیکولر ماس دا دی او د امونیا د لپاره مالیکولر ماس دا دی دواړه تقسیم کړئ ډیوایډ کړئ سکویر روټ یې واخلئ د دې نه به راشي 1.46 او 1.46 که تاسو راونډینګ د دې وکړئ نو دا تقریبا اپروکسیمیټلی د دې دا راځي 1.5 نو دلته هم مطلب دا شو چې امونیا ګیس چې دی دا 1.5 ټایمز زیات تیز ټریولینګ کوي ډسټنس کور کوي ریټ یې زیات دی 1.5 ټایمز د دې ریټ سیوا دی د چا ریټ سیوا دی د امونیا ګیس د HCl نو د درې وړو ریزلټس ته وګورئ دلته خو دا مونږ ویلاسټي په بیس باندې ایکسپریمنټلي دا راوباسو 1.5 خو دقه 1.5 دا زموږ سره ریفرنس او په دې ریفرنس په ذریعه باندې مونږ دا ګرامز لا اف ډیفیوژن چې دا ویریفای کوله نو دواړه قسمه ریزلټس چې دي هغه تقریبا یو شان نازي د دې مطلب دا شو چې ګرامز لا اف ډیفیوژن یا افیوژن د ګیسز د لپاره دا صحیح ده کریکټ